السلام علیکم محترم اولیدونکو او مینوالو زموږ چینل ارکیټیکچر سټډیو ته خراغلاست. امید لرم چې تاسو ټول برا ته روغ او جوړ اوسئ. زه عبدالباسط حلیمی ستاسو په خدمت کې یم. په تیر لیکچر کې موږ د تعمیر هغه لینډسکیپ جوړ کړ. اوس راځو په دغه لیکچر کې چې د ګوګل سکیچپ د کورس آخري لیکچر ده. موږ د هغه پروژه مو چې کاره کړې د هغې څخه یوه ویډیو جوړوو او همدارنګه هغه تعمیر دپاره سوری هم ورکوو او وریځه پې هم راوړو. نو راځئ چې پیل کړو. که چیرې زموږ چینل ته نوي راغلي یاست یا مو زموږ چینل نوي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او د ځان په علامت باندې هم کلیک کړئ ترڅو زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته ورسیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. راځو خپل درس ته ادامه ورکوو. د پروژې 3D مو هم خلاص شو، یعنې کار مو ټول تکمیل شو. نو اوس راځو د همدغې 3D څخه موږ یوه ویډیو جوړوو. د ویډیو جوړولو لپاره به موږ لاړشو ویو ته. ویو نه وروسته انیمیشن اټسین باندې کلیک کوو. سو موږ دلته یو سین اضافه کړو. دا دلته د سین هغه ریبن خلاص شو. نو موږ کولای شو چې د هر سین په واسطه، هر سین چې موږ کله اضافه کوو نو موږ باید دته یو دوران ورکړو، یعنې زموږ دغه 3D شاوخوا به ټوله معلومه شي. اوس راځم داسې یو دوران ورکوم، هغې نه وروسته راځم دلته کلیک کوم او دلته موږ کولای شو چې د اټ سین نورې نشته، خو اټ سین باندې مو کلیک کوو سو بل سین موږ ته اضافه شي. ګوره لومړی سین او دویم سین. بیا راځم دلته داسې لږ دوران داسې ورکوم، وایم دا طرف دې ورته هم بل سین سره ښکاره شي. راځم بیا هلته اټ سین. نو د دې په واسطه موږ کولای شو شاوخوا ټول چار اطراف د دغه 3D ماډل موږ وګورو. راځو دلته بیا هم داسې حرکت ورکوم، بیا هلته پې باندې کلیک کوم او اټ سین. تاسو کولای شئ کوم سین تاسو نه خراب شوی وي بیرته ډیلیټول هم شئ. راځي دلته رایټ کلیک وکړئ، نو دا ډیلیټ باندې کلیک وکړئ. ډیلیټ کیږي. که غواړئ چې دغه سین ته خپله نوم ورکړئ نو نیم باندې کلیک کړئ. هر نوم چې تاسو غواړئ ورته ورکړئ هماغه نوم به دی اخلي. زه اوس همدا خپل نوم وایم، صحیح ده. بیا راځم اوس هغه سینونه چې کوم ما اخیستي دي، ګوره که زه د باندې کلیک کړم هماغه خپله حرکت کوي. راځم دلته رایټ کلیک کوم، بیرته ورته وایم پلی انیمیشن. دغه کوم انیمیشن چې ما ورکړی ده دا راته وایم پلی کړه. ګوره هغه د صفر څخه همداسې راځي، هغه ټول کوم سینسونه چې اخیستي دي دا راته ټول شو کوي. اوس هر سینس مابین کې سې یو وقفه ده او همداسې دا سینونه هم چې دي دا هم لږ ذره تیز دي. نو موږ کولای شو چې د دغه هر سین تر منځ چې کوم دغه حرکت چې ده دا موږ کولای شو ډېرې سلو کړو، ډېرې تیز کړو او سلو هم کولای شو. نو راځو دلته جیو لوکیشن باندې کلیک کوو. د نه وروسته ګوره انیمیشن دلته بره لیکلی، انیمیشن باندې کلیک کوو. دا ګوره وایي چې د هر سین تر منځ دغه څو سیکنډه باید وقفه، څو سیکنډه کې یو سین باید حرکت وکړي. دلته درې سیکنډه ده، زه ورته یم دا دې راته لس سیکنډه شي، لس سیکنډه. او د دوو سینونو تر منځ هغه وقفه وایي څومره ده؟ یو زه ورته یم یو نه دې کمه شي، 0.3 ورته یم. نو اوس راځم دلته بیرته رایټ کلیک کوم او پلی انیمیشن باندې کلیک کوم. ګوري هغه یو سین چې ده هغه ډېر په داسې سلو، یعنې په هغه لس سیکنډو کې دا یو سین موږ دلته دغه ترسره کیږي. نو اوس راځو زه ورته یم دغه سین وقفه بیرته ورته لږ ذره ډېره زیاته ده، کموم ورته یم په 4 سیکنډو کې د یو سین ترسره شي. نو اوس هغه ده بیرته تیز شو، هغه دغه حرکت لږ تیز شو. راځم اوس یو بل سین هم اضافه کوم. راځم اټ سین داسې، بیا راځم اټ سین. اوس راځم ورته یم په دغه حصه کې، زه غواړم چې دغه حصه کې یو شخص ولاړ وي او دغه تعمیر ته دې وګوري. نو د هغې نه وروسته راځم کمرې ته، پوزیشن کمره د باندې کلیک کوم. راځم ګوره چې یو شخص دغه موږ ته راغی.
نو وایم په دغه حصہ کې دی، وایم په دغه حصہ کې دی شخص ولاړ وي او دا تعمیر ته دی وګوري. دلته په دغه حصہ کې دغه د سترګې ارتفاع چې ده، یعنی د هر شخص ارتفاع ده کنه، چې دی شخص ارتفاع ده دوه څومره ده؟ خیر دا ډیره ده، زه ورته وایم نه دی شخص ارتفاع چې ورته وایم 1.5 اویا، یعنی 1 متر اویا سانتی د یو شخص ارتفاع دی. ګوره یو شخص چې ارتفاع د هغې د قد چې دی هغې مطلب 1.5 سانتی وي، نو په دغه تعمیر ته چې ګوري نو په دغه حالات کې به ورته ګوري. نو مونږ کولای شو چې دته نور هم حرکت ورکړو. راځم بیرته دلته بل سین سټ کوم دا قسم ته غواړی په غواړی دلته حرکت وکړي. څنګه حرکت کوي؟ راځو دلته اټ سینس به کوم سین د هغې نه وروسته راځم دا واک، واک باندې کلیک کوم. نو واک دلته قدم وهي، ګوري قدم وهي. نو بیا هم دلته تاسو کولای شئ چې اټ سین کوي. نو په دې قسم موږ کولای شو چې دغه سینونه اضافه کړو. سو دغه پروژه کې موږ هاخوا دېخوا ټول کوم ساحې چې مونږ کوم کمپوننټس هم چې ځای په ځای کړي دي، یا کوم هغه ډایمنشن مې دي، یا څه اندازه ګذاري، هغه ټول مکمله مونږ کولای شو چې وګورو په کې. نو دا و د هغه سین طریقه. اوس مونږ کولای شو څنګه دغه همدغه سیو کړو د ویډیو په شکل. دلته خو اوس سینونه اضافه کړل. چې کله غواړو دا سیو کړو نو راځو فایل مینو ته، فایل مینو نه وروسته راځو دلته امپورټ، امپورټ نه وروسته انیمیشن. دا انیمیشن باندې کلیک کوم او یو نوم ورکړه. زه ورته یمه دی حلیمی په دا نامه باندې ماته دا امپورټ کا، امپورټ باندې کلیک کوم. کله چې دا 100% شو نو د هغې نه وروسته موږ دغه ویډیو جوړیږي. دا د خلاص شو په خیر. راځو اوس دلته ډیسکټاپ کې دلته ما سره سیو شو د حلیمی په نوم. دا باندې کلیک کوو او دا ویډیو اوپن کیږي. دا دا انیمیشن مې ورته ورکړی، داسې حرکات مې ورته ورکړلې. ګورئ نو په دې په دا قسم تاسو کولای شئ چې دغه پروژې څخه تاسو دغه یو ویډیو جوړه کړئ. دا 3D ویډیو ګوره په دغه حصه کې هغه سینس اضافه ده، نو دا باید ډیلیټ شوی وای. بندوي بیرته راځو. ښه دا خو موږ وکولای شو چې دې ته حرکات ورکړو. اوس غواړو دې ته یو شډو یعنی سوری ورکړو. نو را به شو دلته پین بکر باندې کلیک کوو. دا د سین دلته موږ سره هم دي. دا ګوره نو دلته بندوم. دلته هغه پټه دلته راغلې، نو دې نه موږ کولای شو دې ته حرکات ورکړو. راځو غواړو دغه تعمیر ته موږ یو سوری ورکړو. راځو شډو باندې کلیک کوو. دغه شو یا اور هایټ دغه شډو یعنی دې پوسته موږ کولی چې دغه سوری هایټ کوو. بیرته دغه سوری په ده باندې اپلای کوو. ده باندې کلیک کوم. نو داسې ټول داسې تک تور شو. دغه یعنی شپې حالات غوره کړی. ګوره دا پی ایم ده. نو تاسو دلته ورته وخت ورکوي، نو د وخت په اساس دا روښنايي ډېریږي او کمیږي. ګوره داسې روښانه شو. دا د نن غرمه ده، یعنی د دې نه وروسته شپه راځي او دا ورځ ده. نو دلته دغه ټایم ده او ډېر تاریخ په کومه میاشت باندې ته کومه میاشت کې ته غواړې دغه کوم شډو د کومه میاشت غواړې ته. نو وخت هم ورته ښایي او تاریخ ورته هم ښودلی شي. لیټ دی اوسي ډارک. دا تاسو کولی شئ د جینه روښنايي کمه او زیاته کوي. داسې پورې شډو هلته اضافه شو. په دغه قسم موږ کولی شو چې هغه شډو یا سوری ورته ورکړو. وایم دا شډو دې نه وي او غواړم چې دلته فوګ ورکړم، یعنې وریځ اسمان دې وي. نو دلته ډسپلی فوګ باندې کلیک کوم. نو داسې یو وریځجن هوا دی. ګوره دا کولی شو چې وریځې اضافه هم کړو، کمې هم کړو. ګورې نو په دغه قسم موږ کولی شو چې هم سوری ورکړو، هم هغه هوا هم وریځجنه کړو.
ګوره بیخي ټول وریځه کې پټ شو. بلته بیرته دا ټیکمار لرې کوم نو بیرته خپل هغه عادي حالات ته راځي. نو دا موږ وکولی شو چې هم ده ته هغه سوری ورکو، هم وریځه ورته هم ورکولی شو. نو دا زموږ د دغه ګوګل سکیچ اپ د کورس اخري لیکچر و، دغه لیکچر زموږ خلاص شو. نو هغه 3D ماډل مو پکې جوړ کړو انشاءالله، چې دې نه وروسته به اټوکیټ کورس موږ شروع کوو. نو تاسو موږ سره تعقیب کړئ سو هغه اټوکیټ هم زده کړئ. نو د دغه کورس په آخره کې به زه هغه پوښتنې چې موږ د ملګرو کړي وو هغه ته به هم جوابونه ووایم. ملګرو زیاتره داسې پوښتنه کړې وه چې دغه کمپوننټس نه دي، نو دغه کمپوننټس څنګه موږ ترلاسه کړو، دا کوم یو چې تا کارولی دي دغه کې. نو ما هماغه په دغه ویډیو کې هم زه ډسکرپشن کې ورته لینک اچوم، په هماغه لینک باندې کلیک کړو، دا کمپوننټ تاسو ټول ترلاسه کولی شئ. او بعضې ملګرو ویلي وو چې دغه ویرې د دې ویرې به څنګه کېږي. نو انشاءالله چې د ویرې تدریس به هم مونږ کوو. او اوس دغه کمپیوټر زموږ لږ مشکل لري، دغه ډیډیکیټ میموري نه لري، مطلب بیخي هغه ډیډیکیټ میموري د چې دا صفر ده. نو موږ دغه کمپیوټر چې کله چینج کړو، موږ هغه د ویرې ګورې ډیډیکیټ میموري چې دا بیخي صفر ده. نو چې ډیډیکیټ نه وي، هغه ویرې بیخي کار نه کوي. ویرې مټیریلس به موږ انشاءالله استفاده ترې کوو. د دې ویرې به هم موږ کورس شروع کوو. اوس زموږ پیلن دپاره دی نه وروسته اټوکیټ کورس شروع کوو. نو دا زموږ د نن ورځې هغه پوښتنې چې وي، د دغه کورس هغه پوښتنې چې وي، نو دغه پوښتنې وي. نور هم که تاسو که چېرته پوښتنه تاسو ته پیدا کیږي، نو تاسو کولی شئ چې په کمنټ کې ولیکئ، انشاءالله چې تاسو ته پوښتنې ته به ځواب ورکوو. او د دې نه وروسته به په اټوکیټ کې په ګوګل سکیچ اپ کې موږ کار کوو. داسې هم نه ده چې بیخي به پرېږدو، سې بعضې کمپوننټس به تاسو سره شیر کوو، سو تاسو ترې نه استفاده وکړئ. دا زموږ د نن ورځې درس. تر بیا ښه وخت، د خدای په امان.